د مهمه خبرونو سټه کې ل ترهګرو ډلو څخه د پاکستان ملاتړ ولسمشر غنی وایي ل ترهګرو ډلو څخه د پاکستان ملاتړ نور د زغملو وړ نه دی. په تېرو دوو میاشتو کې له پاکستان څخه د زرګونه کډوالو راستنېدل. د ملګرو ملتونو عالي کمشنری ویلي 1000 کډوال له پاکستان څخه راستانه شوي. د افغانستان امریکایي پوهنتون د ښوونکو خوشې کولو لپاره د امریکا د ځانګړو ځواکونو د عملیاتو ناکامېدل. دغو عملیاتو کې و طالبان وژل شوي. او د هوا ککړتیا په اړه د نړیوال بانک اندېښنه. د هوا ککړتیا هر کال د میلیونونو کسانو ژوند اخلي. د لوی الله په سپېڅلي نامه قدرمن دوستانو السلام علیکم. تاسو له 1 څخه د 12 بجو خبري ټولګي لیدونکي است. زه مسعود شیرزای یم. تېره شپه د اروزګان مرکز ترین کوټ ښار شاوخوا کې جګړې دوام درلود. د اروزګان والي ویان دوست محمد نایب وایي چې دغه نښته کې 200 وسلوال مخالفین وژل شوي. نوموړي زیاته کړې چې یو شمېر کورنیو خپل کورونه پریښي او خوندي سیمو ته تللي. په دې اړه زموږ همکار جاوید احمد تنویر د تلیفون په کرښه کې راسره دی او نور وروستي جزئیات به ورڅخه واورو. بلې جاوید احمد زموږ غږ اوري؟ بلې تاسو او ګرانو لیدونکو ته سلامونه او احترامات وړاندې کوم. علیکم سلام. تنویر صاحب، کره ته ووایاست چې اوسنی وضعیت څنګه دی؟ لکه څنګه چې تاسو وویل، اوس هم د جنګ تېره شپه هم روان و، او اوس هم د اروزګان د مرکز ترین کوټ غربي سیمو کې چیرې چې امنیه قومنداني د اروزګان زندان او ځینې نورې دولتي ادارې دي هلته اوس روان دی. تېره ورځ ناوخته د کندهار امنیه قومندان جنرال عبدالرازق د دغه یات رهبري واخیستله او د کندهار څخه د یو شمېر امنیتي قواوو سره د اروزګان په لور ولاړلې او هلته یې د جنګ لومړي کمربندونه په خپل واک کې واخیستل. د دې سره تر څنګ تېره شپه د تېرې شپې راهیسې نن هم د ورځې په جریان کې وسلوالو مخالفینو له درنو وسلو څخه کار اخیستی او همدارنګه ځینې تلفات هم په دې برخه کې اوښتي دي. بلې، اوسمهال د خلکو وضعیت څنګه دی؟ وضعیت نسبتا تېرې ورځې ته نورمال دی. بازار تړلی دی. په بازار کې ځینې دوکانونه خلاص دي خو بازار نه دی خلاص. د اروزګان د والي ویاند دوست محمد نایاب وایي چې د دغې جګړې پر مهال تر اوسه پورې نږدې شاوخوا 250 وسلوالو مخالفینو ته مرګ ژوبله اوښتې ده چې په هغه کې د طالبانو مهم قومندانان هم وژل شوي دي. کله چې تېره ورځ د کندهار امنیه قومندان رازق له دغه عملیاتو رهبري واخیستله، په دغه عملیات کې د طالبانو قومندان چې دغه د جنګ مشر و، د اروزګان د طالبانو د جنګ مشر و، د تور خالد په نوم دغه هم وژلی دي. همدارنګه دوست محمد نایاب وایي چې څلور ملکي کسان وژل شوي دي او څلور نور ملکي کسان هم ټپیان دي. دوست محمد نایاب وایي چې نږدې لس امنیتي سفیر یعنې ملي پولیس هم وژل شوي دي او څه باندې لس نور هم ټپیان شوي دي. خلک له ښاره وتلي دي په اروزګان کې هغو سیمو ته چې خوندي دي هغو سیمو ته یې ځانونه رسولي او آن په لسګونه کورنۍ کندهار ښار ته هم راغلي دي. بلې، ډېره مننه له تاسو څخه. بلې قدرمن دوستانو، جاوید احمد تنویر له اروزګان څخه وروستي جزئیات موږ ته سره شریک کړله. ولسمشر غنی ویلي له ترهګرو ډلو او شبکو څخه د پاکستان ملاتړ نور د افغانستان لپاره د زغم وړ نه ده. ولسمشر غنی د افغانستان او پاکستان لپاره د برټانیا له ځانګړي استازي سره د لیدنې پر مهال ویلي دي سوله د افغانستان د خلکو غوښتنه ده او له طالبانو څخه د پاکستان پوځي ملاتړ د افغانستان د خلکو ژوند له ګواښ سره مخ کړی دی. غنی زیاته کړې چې افغانستان و د ترهګرو ډلو پر ضد مبارزې دوام په خوا کې له ډیپلوماتیکو لارو څخه کار واخلي. غنی دغه راز ویلي د سولې او ټیکاو په برخه کې نور د پاکستان په ژمنو اعتماد نه لري او که چیرې پاکستان غواړي چې همکاري وکړي باید د ترهګرو د لمنځه وړلو لپاره عملي ګامونه پورته کړي. ولسمشر غنی راتلونکې اونۍ هند ته ځي. د راپورونو له مخې دغه سفر د هند پوځي او دفاعي زیاتو همکارۍ په موخه ترسره کیږي. د ارګ د رسنیو دفتر په خبر پاڼه کې راغلي چې ولسمشر غنی به د یاد سفر په ترڅ کې د هند د لومړي وزیر او د دغه هیواد له نورو لوړ پولو چارواکو سره بحث او خبرې وکړي. په خبر پاڼه کې راغلي چې افغانستان د خپلواي ځواک پیاوړتیا لپاره له هند څخه د زیاتو مرستو غوښتنه کړې ده.
له دې وړاندې پوځ مشر قدم شاه شهیم هند ته سفر کړی و او د امنیتي ځواکونو د وړتیاو یو نوملاړې د هند دولتي چارواکو واک ته وړاندې کړی دی. د کډوالو په چارو کې د ملګرو ملتونو عالي کمیشنرۍ اعلام کړی چې په د تیرو دوو میاشتو په ترڅ کې شاوخوا 30,000 د افغانستان کډوال له پاکستان څخه خپل هیواد ته ستانه شوي دي. یاد بنسټ ویلي چې د افغانستان بیرته ستنیدونکو ته نقدي مرستې هم په پام کې نیول شوي او هر پناه غوښتونکي ته $400 ورکول کیږي. له دې سره سم د کابل او اسلام آباد اړیکو په سړېدو سره په پاکستان کې د افغانستان کډوالو باندې فشارونو زور اخیستی. د امریکای پوهنتون د یوه استاد او د هغه د استرالیا همکار خوشي کولو لپاره د امریکا سمندري ځواکونو ځانګړي عملیات له ماتې سره مخ شوي دي. د راپورونو له مخې د امریکا ځانګړو سرتیرو له طالبانو سره د افغانستان په ختیځ کې د دوه ښوونکو د خوشي کولو لپاره سختې نښتې ترسره کړي دي. نیویورک ټایمز لیکلي چې په دغو نښتو کې اووه طالب وسلوال وژل شوي او امریکایي ځواکونو ته زیان نه دی اوښتی. په ولسي جرګې کې د هرات د خلکو استازي فراد مجیدي ساتونکو یو پولیس د کابل په شارنه او سیمه کې په ډزو وچلی دی. د دغه پولیس خپلوان وایي تر هغې چې د دوی غوښتنو ته رسېدنه ونشي نو واټونه به وتړي او خپله به لاس په کار شي. د کابل پولیس وایي د مجیدي اته تنه ساتونکي د یاد پولیس د وژل کېدو په تړاو نیولي او ډېر ژر به هغوی مجازات شي. د وزیر په وینو لړلی جسد. وزیر هغه افسر چې کلونه یې د امنیت د ټینګولو لپاره هڅې وکړې خو اوس یې له ژوند څخه اړیکې د تل لپاره وشلېدې او لاړ. دا وای بین دو طرف کې یکی شکست وکلای پارلمان است و دیگهش کسی به نام آرش بارز که هنرمندای هنرمند است جنجال میشه و سر مسائل حقوقی و اونا به 119 شکایت میکنن. پلیس محل و خاطر بررسی موضوع به محل میره. متاسفانه اونجا برخورد مسلحانه و فیزیکی صورت میگیره و در نتیجه از یکی از افسرهای پلیس ما شهید میشه. ده وزیر خپلوان لعوخ کودک و سرگو او چیخ و سر حکومت به نغیره طور نوی او ده عدالت خوخته نکوی. اینمی بیده جان گل که زد از ما نموره میخواییم در غیر عظیم ما همی جنازه را گور نمی کنم. ده کابل پولیس وای چه ده دغه افسر ده وژنې عملین یه نیولی او دیر جر بای مجازات کری. قماندان باشم نباشم شخصی دوسی عزی را تعقیب نکنم خداس پیشم پرسان کنم دیگه چی میخواید؟ فرهاد مجیدی و نگو خطل چی پا دیاره مکسر خبری وکری. پا افغانستان که ده طالبانو او نورو ترهگر و دلو پخواکی زورواکو حمل خلکو کراری خیستی او خلکو بندی شوان تریخ کردی. د بغلان مرکزی ولسوالۍ کې د یو چاودنې له امله اته تنه وژل شوي او نهه نور ټپیان دي. د بغلان پولیس وایي دغه چاودنه په یو بایسکل کې د ځای پر ځای شوي ماین چاودنې له امله وه چې بغلان مرکزی ولسوالۍ کې یوې دواخانې ته نږدې رامنځته شوې ده. د بغلان پولیسو په وینا د دغې پېښې د وژل شوو په ډله کې یوه ښځه او یو پولیس هم شامل دي او د یادې پېښې نور قربانیان ملکي وګړي دي. د اوبو او انرژۍ پخوانی وزیر اسماعیل خان وایي هیچ چا ته به په هرات کې د زورواکۍ اجازه ورنکړل شي. اسماعیل خان چې د شهید اونۍ درناوي غونډې کې خبرې کولې خبرداری ورکوي که چیرې دولت د دې ټولو زورواکۍ او بېعدالتیو مخنیوی ونه کړي خلک به په خپله لاس په کار شي. نورحال په ریپورټ کې سیمه ایزو زورواکو ته خبرداری. د هرات ولایتي شورا زور ویلو وروسته و از دغه ولایت په خوانی جهادي مشر محمد اسماعیل خان زورواکو ته خبرداری ورکوي چې غاښ ماتوونکی ځواب به ورکړي. محمد اسماعیل د احمد شاه مسعود د شهادت د 15 کلین په مناسبت د مولانا جلال الدین محمد بلخی په تالار کې خبرې کولې. ټینګار وکړ چې له دې وروسته به هرات کې د زور ویلو پر وړاندې پټه خوله پاتې نه شي. اگر
دغه جهادي مشر وای چې هرات د علم او فرهنګ ښار دی چې د زور ویلو لپاره پکې ځای نشته. نوموړی خبرداری ورکوي که چیرې نظام د زور ویلو پر وړاندې ګام پورته نه کړي، خلک به په پټه خوله پاتې نه شي او په دې برخه کې به ګام پورته کړي. د محمد اسماعیل اعتراضونه په داسې حال کې دي چې په دې وروستیو کې د هرات ولایتي شورا مشر له خپلو اړوند کسانو سره د هرات څارنوالۍ څخه تورن کس په غیر قانوني توګه خوشي کړی وو. د ننګرهار ولایتي شورا غړي په دغه ولایت کې د ناامنۍ یا اداري فساد زیاتوالی او د یاد ولایت اوسیدونکو غوښتنو ته د مرکزي حکومت له نه پاملرنې له امله خپل دفترونه دروازې وتړلې. د ننګرهار اوسیدونکي د دغه ولایت امنیتي وضعیت اندېښمنونکی بولي او خبرداری ورکوي که چیرې مرکزي حکومت په ننګرهار کې د ناامنۍ مخنیوي لپاره پاملرنه ونه کړي، دغه ولایت به د ترهګرو په خوندي پټنځای بدل شي. ننګرهاریان کراری نه لري راټول شوي دغه ولایت کې د ناامنیو لپاره خوالي وایي. دغه اعتراض کوونکي د ناامنیو ورځ تر بلې زیاتوالی او دولتي ادارو کې پراخ اداري فساد او د داعش د نفوذ په اړه اندېښنه څرګندوي او د اعتراض په ډول د ولایتي شورا دروازه تړي. هر شته امنیتي وضعیت ولسونو ته د جدي اندېښنې وړ دی. امنیت ته باید خاصه توجه وشي. دویم، په کلونو د وظایفو د ټیکادارانو نه چې په روابطو راغلي زر تر زره ولس خلاص کړی. دلته زموږ غم خوري. په ننګرهار کې فساد دی، ننګرهار کې غصب دی، ننګرهار کې رشوت دی، ننګرهار کې بدامني ده، ننګرهار کې احتطاف دی، ننګرهار کې وجنې دي، دلته ورځې وجنې دي، بد حال دی. اعتراض کوونکو د ولایتي شورا دروازه د 15 ورځو لپاره وتړله او خبرداری یې ورکړ که چیرې مرکزي حکومت یې غوښتنې ونه مني نو دوی به لاس په کار شي. ټول ننګرهار میشتو ولسونو، قومي مشرانو، علما کرامو، مدني فعالانو، ځوانانو په غوښتنه مو د هغوی سره غږ یو که ولایتي شورا مو د احتجاج په ډول باندې وتړله تر څو مرکزي حکومت ننګرهار ته خاصه پاملرنه وکړي. زموږ فیصله د ولس فیصله ده. په دې چې ولس په ډېر درد کې دی، ډېر په مشکلاتو کې دی، سیده موږ به دلته ښار کې په دې پخو سره کو ګرځو، هلته خو ولس په مشکل کې دی که نه. خوږیاڼی په مشکل کې دی، مومند په مشکل کې دی، شینواری په مشکل کې دی. په دې برخه کې موږ هڅه وکړه څو د والي او د نورو سیمه ییزو چارواکو لیدلوری ولرو، خو دوی موږ سره مرکې ته حاضر نه شول. له ډېرې مودې راهیسې ننګرهار کراري نه لري، ناامنۍ او د جګړې اور له کلونو راهیسې ننګرهاریان ځوروي، خو د دغو ټولو ننګونو په خوا کې اداري فساد او د سیمه ییزو چارواکو نه پاملرنه بله هغه ستونزه ده چې ننګرهاریان یې د بل هر وخت په پرتله اندېښمن کړي. په شمال لویدیځ کې د اوسپنې پټلۍ پرانیستل افغانستان صنعتي کوي او د هیواد صادرات به زیاتوالی ومومي. کارپوهان او د پوهنتون استادان د ملي یووالي حکومت څخه غواړي چې دغه ابزار د هیواد په ګټه مدیریت کړي، که نه نو افغانستان به د ګاونډۍ هیوادونو په بازار بدل شي. د هرات خواف اوسپنې پټلۍ پروژه پرانستل شوه او د چین افغانستان اوسپنې پټلۍ ځانګړي ترانسپورتي لار په دې وروستیو کې ګټې اخیستنې ته وسپارل شوه. نور حال په دغه رپورټ کې. د اوسپنې پټلۍ چې د سږ کال تر پایه به د هرات له ښار سره ونښلول شي او په پام کې ده چې د حیرتانو د اوسپنې پټلۍ سره ونښلول شي، په همدې حال کې د دې زمینه برابروي څو د هیواد سوداګریز توکي له هیواد څخه بهر ته ولیږدوي، ډیر توکي لږ وخت او ارزانه بیه. شنونکي او د پوهنتون استادان دغې موخې ته رسېدل د ملي یووالي حکومت له سم مدیریت سره تړاو کې بولي، څو د شمال او لویدیځ د اوسپنې پټلۍ له لارې کورني محصولات بهر ته صادر کړي. که ما عوض که دو تونه صادر بکنیم ما به ده تون صادر میکنیم، در حقیقت مصارف پایین تر میره، ما در بازار ها میرسیم و چینایی هم او کشوری هستن که در حقیقت تکس صفر ساختن در مقابل افغانستان و ما در حقیقت امتیاز کلان خودم داریم در اونجا، میتونیم که چنین کار را انجام بدیم در صورتی که اونا بخواین، در صورتی که باز نخواین و ما نتونیم روان بکنیم و رقابت هم در داخل افغانستان بیه، فکر میکنم که افغانستان نوی حرکت تاراجی در صورت میگیره. این کاملا مربوط میشه به مدیریت افغانستان. کچیری د اوسپنې پټلۍ د شمال او یا هم لویدیز للاری وی د پاکستان له بازارونو سره د تړاو په کموالي کې مهمه ونډه لري، خو کچیری په سمه توګه مدیریت نشي نو څه پایلې به ولري؟ اگر
منفعت بسیار کوچکه که پایین آمدن قیمت ها داشته باشه، ولی در بلند مدت باعث از این میشه که اقتصاد افغانستان به ورشکستگی عمیق‌تر از امروز مواجه شود. خیرات به تر ډېره له دې لارې ګټه پورته کړي. د دغه ولایت صنعتي ښارګوټي ته د اومه توکو رسېدل هغه ژر او په ارزانه بیه به د صنعتګرو په واک کې ورکړل شي. محصولات به یې په اسانۍ سره د همدې لارې د چابهار بندر او له هغه ځایه به نورو هېوادونو ته ولېږدول شي. راهن که دیروز افتتاح شد ولایت هرات از خوف و ایراد که افتتاح شدم به مردم خیلی منافی خوبی هستم، به حساب خصوص به جامعه و مردم شرک صنعتی که به حساب شرکت ها اینا کار میکنن، به حساب انتقال و بار و همه چیز منافع دار. بندر چابهار که او هم افتتاح شد و میتونه معمول های ترانزیتی کشورهای همسایه از این مسیر انتقال پیدا بکنه و به اقتصاد کشور ما و بخصوص به اقتصاد ولایت هرات تاثیر گذاره. د هیواد د سوداګریزو توکو کانتینرونو چې نږدې دوه اونۍ مخکې له چین څخه حرکت کړی و د تیرې چهارشنبې په ورځ حیرتانو ته ورسېد. سره له دې چې دغه توکو نږدې یوه میاشت وخت غوښت څو د حیرتانو بندر ته رسېدلی وای. د تیرې چهارشنبې په ورځ هم د هیواد په لویدیځ کې د اوسپنې لومړنۍ پټلۍ پرانیستل شوه او ټاکل شوي چې د هرات تر ښاره دوام وکړي. د افغانستان خپلواکي او ملي یووالي په خطرناک او پراخه توګه له چړوټۍ سره مخ ده. د ولسمشر دویم مرستیال د ملي اتل شهید احمد شاه مسعود په 15مه کلیزه کې ټینګار کوي چې د همګړۍ د هېواد ځمکنۍ بشپړتیا او سرحدونه د تیری لاندې دي. له دې سره سم په ښې حکومتوالۍ کې د ولسمشر ځانګړی استازی وایي چې له اوسني وضعیت څخه د وتلو لپاره اړتیا ده څو د مقاومت دورې په شان د طالبانو داعش او القاعدې پر وړاندې د ملي مقاومت غورځنګ رامنځته شي. په دې ډله کې اجرایه رئیس ټینګار کوي چې د مجاهدینو کمزورتیا لپاره هڅه د افغانستان د کمزوري کېدو لامل شوی. د تیرو کلونو په څیر د ملي اتل احمد شاه مسعود تلین دلته د لویې جرګې په خیمې کې لمانځل کېږي. د حکومت لوړپوړي مشران، پخواني جهادي مشران او د احمد شاه مسعود مینوال دلته راټول شوي. دغو مراسمو کې ولسمشر غني برخه نه لري او پیغام یې نه ده استولی. په ظاهره ولسمشر غني په پام کې لري څو راتلونکو ورځو کې دغه ورځ په ارګ کې ولمانځي. جهادي مشر استاد سیاف هم ناروغه دی او له هېواد څخه بهر تر درملنې لاندې او ځای یې تش دی. دغو مراسمو کې حکومتي چارواکي او ویناوال سږکال د بل هر څه په پرتله د هغو چلوټیو په اړه اندېښمن دي کوم چې د خلکو یووالی یې په نښه کړی. امروز ما در هر دو عرصه با توطئه‌های گسترده مواجه هستیم. در عرصه اول با یک جنگ تحمیلی و اعلام نشده مواجه هستیم که باعث تباهی کشور ما شده و هر روز با قصارت و بیرحمی تمام از افراد ملکی و نظامی ما قربانی میگیرد و تأسیسات عمومی، زیربناها و حتی سرحدات و تمامیت ارضی ما را مورد تجاوز قرار میدهد. ملت افغانستان حراس دارند از توطئه‌های بزرگی که علیه ملت افغانستان امی فعلا هم در جریان است و میخواهند که ملت ما را پارچه پارچه بسازند. له دې سره سم د ښې حکومتوالۍ په چارو کې د ولسمشر ځانګړی استازی نیوکه کوي چې ځینې بنسټونه حکومتي سیو قومي بڼه غوره کړې او قومي موخې څاري، خو د دغه امنیتي او سیاسي وضعیت څخه د وتلو لپاره اوس د ملي مقاومت د غورځنګ د رامنځته کېدو غوښتنه کوي. به ای که واقعا تانسته باشه نهادهای امنیتي خود کمک بکنیم و به ای که واقعا تانسته باشه در متن توده های مردم حضور سیاسی داشته باشیم، ضرورت است که یک جنبش مقاومت ملی در کشور ما به وجود بیاید و در این نهضت مقاومت ملی همه گروه های سیاسی و رهبران سیاسی به مانند دوران مقاومت گرد هم بیایند تا ما بتوانیم دشمن مشترک خود که او طالبا، القاعده و داعش است با شکست مواجه بسازیم. په همدې حال کې اجرایي رئیس له ټولو سیاستوالو غواړي چې له سیاسي اختلافونو پرته د امنیتي ځواکونو ملاتړ وکړي. متاسفانه همین سعی بېجا در سالهای گذشته صورت گرفته، طی همین چندین سال به نتیجه هم نرسیده. یک نتیجه داشته که افغانستان ضعیف شده،
افغانستان ضعیف جلوه کرده و دشمنان افغانستان جرأت پیدا کردند. اینم قدر یک نتیجه داشته. دغه نیوه کې په داسې حال کې دي چې باورونه پردې دي چې حکومت او د هیواد سیاستوال د دغې چلوټۍ د کابو کولو لپاره پروګرام نه لري او ځینو مواردو کې خپله د دغو چلوټو وسیله ګرځېدلي. د امیلیات حل شهید احمد شاه مسعود د بنسټ مشر احمد ولی مسعود وایي چې اوسنی حکومت د ملي یووالي حکومت نه دی او څو محدود کسان د خلکو برخلیک د خلکو د ګټې پر خلاف ټاکي. احمد ولی مسعود ټینګار کوي هغه حکومت چې په خپله د ملي یووالي په توګه نوم هم لري د خلکو ترمنځ یووالی له منځه وړی او یو اړخیز کار کوي. نوموړی ډاکتر عبدالله عبدالله ته هم خبرداری ورکوي چې د سیاسي او کړهلیک مواردو څخه شاته کیدل د احمد شاه مسعود او د افغانستان د شهیدانو ارمانونو ته خیانت دی. قدرمن لیدونکو دا د مال خبري ټولګه تر بیا ښې چاره.